ته خفه نشې خو دومره قدرېده چې ته خفه نشې خو دومره قدرېده چې درباري مشاعرو له شاهد نه ځي د قام سترګې پکې ټیټې سترګې ناست وي سرکاري مشاعرو له شاهد نه ځي ما ته د چا د ایوارډونو هیڅ حاجت نشته دی ما ته د چا د ایوارډونو هیڅ حاجت نشته دی مال مې دا اعزاز پوره دی چې افغان یم پیرا زما جامې لږې زړې دي او شلېدلې هم دي خو زه د مینې محبت د کلي خان یم پیرا یوه کتاب ولا چې ته خفه نشې خو دومره قدرېده چې ته خفه نشې خو دومره قدرېده چې درباري مشاعرو له شاهد نه ځي د قام سترګې پکې ټیټې سترګې ناست وي سرکاري مشاعرو له شاهد نه ځي فیض بابا یو څو شعرونه بیا یو نظم به وایم چې د غلامۍ در او درشل دې په ګولۍ ولګي په یو ځل نه په څو څو ځل دې په ګولۍ ولګي زما حیا تاله کوي زما لمن پرې کوي پردي خو څه کوي چې دا خپل دې په ګولۍ ولګي زما حیا تاله کوي زما لمن پرې کوي پردي خو څه کوي چې دا خپل دې په ګولۍ ولګي چې د خپل واک وي نه زړه جونګړه ډېره ښه ده د بل د واک لاندې محل دې په ګولۍ ولګي ډاکټر صاحب چې د خپل واک وي نه زړه جونګړه ډېره ښه ده د بل د واک لاندې محل دې په ګولۍ ولګي سم پښتانه یې په قطار کې ودرولې وینم د سوال چڼې دال او چاول دې په ګولۍ ولګي دا چې دې دوه غبرګه تاوکلی په ملا ټیټ روانې ستا د راشن دا شین کمبل دې په ګولۍ ولګي دا چې دې دوه غبرګه تاوکلی په ملا ټیټ روانې ستا د راشن دا شین کمبل دې په ګولۍ ولګي چې جوړ تې نشي د پښتون د غاړې هار شایده داسې ګلونه سل په سل دې په ګولۍ ولګي کور د فساد ته خو بیخي نه ځما عبیدالي کور د فساد ته خو بیخي نه ځما د تور هیواد ته خو بیخي نه ځما زما د قام قتل عام کړی دی اسلام آباد ته خو بیخي نه ځما فیض بابا اخره یو نظم وایم چې دلته راغلی ما ته وایي ته د کم کلي دا خرو چې چلی ما ته وایي ته د کم کلي زما شناخت کوي کور کلی او نامه مې ګوري په دې چې نشي مطمئن پلار او نیکه مې ګوري ګورئ چې څه کار موږ د دې وطن خلاف کړی دی موږ خو د هر چا سره ټول عمر انصاف کړی دی د دې وطن د ښایستونو به زه څه ووایم د دې سپرلي او سرو ګلونو به زه څه ووایم په هر یو ګل کې د پښتون د وینو رنګ ښکاري اوس چې څوک ټوقه هم کوي را سره جنګ ښکاري دا بې ضمیره د پښتون روایت څه پیژني ښځو کې نرخ و خودداري او غیرت نه پیژني په تاسو سترګې خړوي به خو په ده خړې کوي دې مارمهو ته په خوړونو کې اوبه خړې کوي په تاسو سترګې خړوي به خو په ده خړې کوي دې مارمهو ته په خوړونو کې اوبه خړې کوي یو خوا د قام د دلالانو به څه ووایمه د وطن خرڅه غدارانو به څه ووایمه قیمت یې لګي په روپو څوک په ډالرو خرڅ دي څوک خو بیخي په پیکوړو او په برګرو خرڅ دي قیمت یې لګي په روپو او په ډالرو خرڅ دي څه خو بیخي په پیکوړو او په برګرو خرڅ دي د دوی د لاسه زموږ غاړو کې زنځیر پروت دی هره تاڼه هره چوڼۍ کې مو تصویر پروت دی آخر پښتون یم شاهده څنګه غلی شمه زه هم پښتون یم شاهده ملا تړلی شمه زه هم پښتون یم شاهده ملا تړلی شمه فیض بابا دا لکان ټول ما ته ډېر انتظار کوي یو سپیډ مې سیواره یو نظم ویم بابا چې په ورځ در سره ګرځم په شپه در سره ګرځم په ورځ در سره ګرځم په شپه در سره ګرځم ګریوان به مې سپړدلی وي ښکاره در سره ګرځم دی در سره نه ګرځي او زه در سره ګرځم د پلار نیکه وطن مې د ډاډه در سره ګرځم د امن نمونې سپینې کونترې دي ګواوي دا کونډې یتیمان او دا تورسرې دي ګواوي دا لوړې دي ګواوي دا جوړې دي ګواوي دا کاڼي او دا تیږې دا کمرې دي ګواوي دا غرونه دا خوړونه دا نخترې دي ګواوي زما د بغاوت ډکې سندرې دي ګواوي
دا سپینې سپینې واورې د سپین غر دي هم ګواوي دا ګل دي هم ګواوي او ډنډر دي هم ګواوي دا تکه توره شپه او روڼ سحر دي هم ګواوي سپوږمۍ په ما ګواشه او دا انور دي هم ګواوي دا ځمکه دی ګوا اوسي اسمان دي هم ګواوي ثنا چې د الله وایي مارغان دي هم ګواوي رقیب دي هم ګواوي او جانان دي هم ګواوي رقیب دی هم گواوی او جانان دی هم گواوی یاران دی هم گواوی او ماران دی هم گواوی در کلمی در ټول ژوندون اختیار در سره زم هم تی د قامی لخکر سالار در سره زم و هم د چړو په سکو لار در سره زم جانانک زندان وی او کدار در سره زم د تورو تورو داړو د بلان نه یریږم منظور استا شاهد یم د چانه نه یریږم